والله ډیر خلک به ویني دعوه به د محبت کوي، دعوه به د ایمان کوي. که ستا کې ایمان د محمد رسول الله سره به مینه کوي، او چې د محمد رسول الله سره مینه کوي د محبت تقاضا دا ده چې ته به د هغه هره خبره منې، او په هره خبره کې منل دا دي چې خپل شکل هم د محمد رسول الله د شکل برابر دی. داسې ده که نه ده؟ زما او ستا نوجوانان څه کوي چې نهي ته کیني او دغه شانتې څوک وله سر سازوي، شکل سازوي، بیوټي پارلر ته کیني، نو د ټولو نه اول ورته دا خبره کوي چې ماله د هغه پلانکي اکټر په شانتې سر برابر کړه، ماله زما شکل د هغه پلانکي فلمي اداکار په شانتې برابر کړه، ماله زما شکل د هغه پلانکي انګریز په شانتې برابر کړه. داسې کوي که نه؟ والله موږ خو هغه نوجوانانو په تمه یو، هغه اواز په تمه چې دا اواز به کله راځي چې ته نهي ته کښېنې ووایې چې زما د محمد رسول الله په شکل برابر دی. زما یخته د محمد رسول الله د یختو په شانتې برابر کړه. واورئ دا اواز په دې دور کې نشته که نه؟ راځئ چې اوس نه شروع کړو خپل شکلونه د محمد رسول الله په شکل هغه برابر د کوم خوږ نبي د شکل تذکرې او د هغه د ښایست دپاره اشعار حسان ابن ثابت ویلي چې ای د الله رسوله تا له خو داسې شکل الله درکړی، دومره ښایست درکړی دی کانک قد خلقت کما تشاء، لکه څنګه چې تا خپل ځان غوښتل داسې الله پیدا کړي، او ستا په شانتې ښایسته خلک به نور د دې نه پس میندې پیدا هم نه کړي، دومره ښایسته الله ده. د هغه ښایسته نبي په شکل باندې ګیره وه. راځئ چې د خپل شکلونه د محمد رسول الله د شکل برابر دا ګیرې پرېږدو. دا خبرې به زما په تاسو باندې خو بدې نه لګي که قسم په الله که ستاسو په دې ګیرې پرېښوستو باندې یا په کټ کولو ما ته څه ضرر رارسي چې پرېږدئ پیدا رارسي نه رارسي که نه؟ څوک پیسې راکوي مې راکوئ نه یې در نه غواړم او نه راته راکول کېږي، خو په والله ستاسو په دې حال دردېږي. قسم په الله دا ګیرې موږ د دې دپاره نه دي پرېښي، صرف د دې دپاره هم پرېښي دي چې په دې باندې د الله سره ملاقات وکړو. الله ستا نبي ویلي و ګیرې معاف کوئ، موږ معاف کړي دي، راغلو په دې ګیره حالت کې ستا خواته راغلو. راځئ چې د نن نه د خپل شکل د محمد رسول الله د شکل برابر په الله یقین وکړئ. که تاسو کې یو کس تجربه د دې خبرې وکړي، کوم سړی چې مړ شوی د هغه چې ګیره په مخ باندې د هغه مخ ته مه ګورئ، یو نور کوي، او کوم چې مړ شي او ګیره په مخ نه وي د هغه مخ ته مه ګورئ. ناشنا خبره ده، زموږ مسلمانان د قبر د دې منظر نه یریږي ډېر، داسې ده که نه؟ او بیا هم ګیرې نه ساتي. په دې قبر کې خو یو تپوس د محمد رسول الله کېږي، من نبیک نبي دې څوک دی؟ ما تقول فی هذا الرجل الذي بعث فیکم، د هغه سړي په باره کې څه وایي چې الله تاسو ته رالیږلي چې ګیره دې خرې دي ملایکې دا تپوس کوي، حیران دي چې ته به ما ته د دې نبي سیرت څه بیان کړي، د ده څه تعارف به راته وکړي، ګیره دې په مخ نه هغه ظاهري شکل دې د دې نه دی برابر کړی. راځه چې د نن نه اراده وکړو، اراده کوئ خو صحیح اراده وکړئ چې بس اوسه پورې نه پوهېدلو، نن به زه د محمد رسول الله سنت پرېږدم، زه چې د دې جومات نه وځم زما به دا اراده وي چې د نن نه پس به زه حجام ته نه کښېنم، دا خبره به نه کوم چې زما ګیره وخورې، زه به حجام ته ویم چې زما شکل د محمد رسول الله د شکل برابر، ځکه زه مؤمن یم او ایمان سره لازم دا خبره ده چې د محمد رسول الله سره به محبت وي، او د محمد رسول الله د محبت تقاضا دا ده چې موږ د هغه خبره ومنو. الله رب العالمین نه دعا ده چې الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د محمد رسول الله سنت پر خپل زندګۍ کې عام، الله دې توفیق راکړي چې موږ د خپل خوږ نبی سره محبت پیدا کړو. یا الله ته زموږ زړونه د محمد رسول الله د محبت نه ډک کړه. الله ته توفیق راکړه چې موږ خپل مړي ژوندي خادي منځونه عبادتونه معاملات ټول د محمد رسول الله د طریقو